او د رب دیدار او شفاعت یا د رسول غواړه کنه نیغلار نیسا چې روان او نشي په شاړه کنه شپې کړه شوګیر په چغو چغو او ورته جاړه کنه د زندګي واده سنگر یا جمال لاړه کنه تیر شلو وار د ځوانۍ لکه چې ورځ پرونی لاړه اشنا که منی دا نن ژوندون د خانۍ کبر پې مه کوه د مړو او شمېر بشینه او خوږ اشنا بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو اوریدونکو، عربستان مومندم د کیمرامین اسد الله هجران سره ساس په خدمت کې حاضر. سلامونه می قبول کړئ. نن سنگر کلی تر راغلی یم د حاجي صاحب حجرې ته حاجي جمال سنگر په نوم باندې یادېږي. یو ښکلې هستي تېره شوې ده، ښکلی شاعر تېر شوی دی. بدل یې لیکلي دي، چربیت یې لیکلي دي، لوبې لیکلي دي، غزل یې لیکلي دي، ربایان یې لیکلي دي. داسې یو شاعرۍ کې داسې یو صنف زه نه ینم چې په هغې به لیکل نه یې کړي. خواهش مې ډېرو ورځو نه چې ورځم او پروګرام پې کوم، او دا هم یو خپل عزت ګڼم چې تر اوسه پورې به چا پروګرام نه دی کړی. دا عزت انشاءالله العزیز الله تعالی موږ ته او اسدالله هجران صاحب ته راکړو چې موږ په حاجي صاحب باندې یو پروګرام وکړو او د دوی چې کوم خدمات دي هغه موږ خلکو ته وړاندې کړو. نو موږ سره د حاجي صاحب زوی ناست دی عبدالحمید ملنګ صاحب، او د هغوی وراره را سره ناست دی اسراج صاحب. دوی سره به هم ګورېږو. د اسراج صاحب زوی دی چې هغه د جمال صاحب په ورنونو کې هم راځي، لیکچرر دی. کوثر صاحب هغوی سره به هم خبرې اترې کوو. اولرحمن حاجي صاحب هم را سره مېلمه دی، او نظیر احمد صاحب هم را سره ناست دی، نور کسان هم را سره ناست دي. نو خوشحالي محسوسوم نن چې دلته راغلی یم او دا ځای مې ولیدو او د حاجي صاحب په شخصیت باندې څو خبرې وکړو. نو اول خو زه دعوت ورکوم عبدالحمید ملنګ صاحب ته، که هغوی څه ویل غواړي نو بیا به د هغې نه پس پروګرام شروع کړو. عبدالحمید ملنګ صاحب سلامونه مې قبول کړئ، او ستاسو خپل پلار په ژوند باندې د هغوی په کتابونو شاعرۍ باندې که څه وینا کول غواړئ نو هغه هم ووایئ خپلو ناظرینو ته، مینهوالو ته، مسافرو ته. هغوی هم په تمه دي ځکه چې موږ په تمه کړي دي. نو که تاسو څه وینا غواړئ نو هغه وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه عربستان صاحب او اسدالله هجران او نور ملګري چې کوم دي، که کلیواله دي او که بار، ستاسو زه ډېره مننه کوم چې زموږ دې دیرې ته هم تشریف راوړو او د حاجي جمال سنگر په شخصیت او د هغه په د ژوند په کارنامو باندې تاسو نظر اچوئ. ډېره مننه. زه به ته یو دوه کړۍ ویم ستاسو د دې راتګ. وایي د احسان څېرې د رچوم غاړو ته، د احسان څېرې د رچوم غاړو ته، هرکلی وایم تاسو دواړو ته. او خپل روزګار مړی ژوندی دوکان دې پرېښود، خپل روزګار مړی ژوندی دوکان دې پرېښود، او چې قدم دې د سنګر په خاوره کېښود.
نو ای مومند عربستان ستا مننه ای مومند عربستان ستا مننه او د زړه کور کې به زه یې درکړمه دننه زه پښتون یم قدر کوم د میلمنو زه پښتون یم قدر کوم د میلمنو او ای اسده ستا په شانتې د درنو نو چې دې وکړو د سنګر په جمال ننګ چې دې وکړو د سنګر په جمال ننګ دا احسان به دې هېر نه کړم زه ملنګ ډېره مننه ستاسو د راتګ زموږ د ایرې ته ډېره مننه عربستان مومند صاحب ستاسو د راتګ حمید ملنګ صاحب چې موږ سره موږ ته یې پرزونه پیش کړله د هغوی په شخصیت باندې یو څو خبرې به سره وکړي لیکچرر دی د سراج صاحب زوی دی کوثر صاحب تاسو د خپل طرف په شخصیت باندې کې یو څو خبرې کول غواړئ نو تاسو کولی شئ ډېره مننه جي د ټولو نه اول زه تاسو ټیم ته ستاسو د سوشل میډیا چینل ته کیمرمین اسد الله هجران ته عربستان مومند تاسو ته ټولو ته هرکلی ویم ستاسو شکریه ادا کوم او لکه څنګه چې تاسو ویل چې د اجي صاحب په شخصیت باندې د هغوی په ادبي خدماتو باندې او د هغوی په شعر و شاعرۍ باندې داسې یو پروګرام نه دی شوی دا تقریبا چې لومبی ځل دی نو په دې راتګ موږ تاسو ډېره مننه کوو او دا ستاسو یو احسان ګڼو چې د دې په ذریعه به انشاءالله چې د هغوی خدمات د هغوی شاعري او د هغوی سهولتونه د تګ راتګ دا کم اوس موږ ګورو مطلب په روزانه په سهونو حادثې پیښیږي اکسیډنټونه کیږي مړی کیږي خو په هغه وخت کې د خلکو وسایل دومره نه وو د تګ راتګ ذریعې نه وي نو که داسې واقعه به پیښه شوله نو خلک به هم هغه ټول خلبت خبرو ټول خلکو به سره دردېدل ټول به یې په غم ککړو نو شاعر اجي صاحب چونکې یو شاعر او شاعر د قام سترګې وي د هغه په هر څه نظر وي نو دغه رنګې کومه واقعه که به راله هغه به هغوی په نظم کې او د شعر په ژبه کې خلکو ته وړاندې کوله په دغه کې یو مشهوره واقعه یو دردناکه واقعه چې شوې وه چې یو ګټو او هغه سوی و هغې کې ټولې سورلۍ چې کومې ناستې کسان وو هغه ټول سوي وو هغه وخت کې هغه اجي صاحب د شعر په ژبه کې ویلې وه او هغه ډېره زیاته مشهوره شوې وه د هغې څه شعرونه وو چې په ورځې د اتوار ناڅاپه انګولا شوه ناری سوري خورې شوې چې اوښتی دی موټر کلپکې مازدیګره او د هغې چې کوم اخیري شعرونه وو چې په هغې کې اجي صاحب خپل کسر خپل نوم استعمال کړی وو هغه هم په هغه وخت کې ډېر مشهور شوی وو چې جماله په زړه سخته مرګی راځي بې وخته توبې توبې وباسه در نه پاتې دی سنګره کلپکې مازدیګره نو هغوی شخصیت ډېر ګڼ اړخیز وو ډېر ګڼ اړخونې وو او خبرې خو ډېرې دي خو نور کسان زموږ ملګري د اجي صاحب زوی هغه هم خبرې کوي خو زه به په مختصر طور باندې دومره ووایم چې ستاسو یو طرف ته مننه ادا کوم ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو دلته رالی او بل طرف ته یو دا ګیله او یو شکوه هم ده چې د یو داسې عظیم شخصیت د یو داسې فلسفي د یو داسې دانشور او د یو داسې ادیب او شاعر هغه ته د حکومت د طرفه هغه مقام ملاو نشو د کوم چې هغه قابل او جوګه و لکه موږ چې کوم صوبایي کلچر ډپارټمنټ دی چې هغه ډېرې لوی لوی دعوې کوي چې هغوی شاعرانو له دا وکړل او دا وکړل خو زه وایم چې په مرج ډسټرکټ کې په دې زم ضلعو کې خو زه داسې نه یم چې د کلچر ډپارټمنټ د ثقافت د ډپارټمنټ دلته څه کردار دی د اجي صاحب دغلته مزار دی هغه همغه رنګې په کوم حالات کې چې په 5 نومبر 2008 کې د هغه وفات شوی دی او په هغه وخت کې په هغه حالات کې چې مزار څنګه دی همغه حالات کې پروت دی هغه موږ په خپل وسایلو هم شکر دی کولی شو موږ سره داسې دومره وسایل شته دي چې موږ د هغه مزار جوړولی شو خو د شاعر او د یو ادیب دغه د هغه د پسماندګانو ته دغه یو اطمینان ملاویږي چې د هغه ته حکومت سلسله ورکړي نو که دغه مزار کلچر ډپارټمنټ جوړ کړی وي یا جوړ کړي نو هغه به د خدماتو یو اعتراف وي په دغه یو مشاعره وکړي په دغه باندې یو پروګرام غټ جوړ کی او ټول د هغه شاعران ادیبان ملګري هغه راوغواړي او هغه د هغوی د ژوند نه خبر کی نو دا به یو لوی کار وي دغه رنګې د دې وخت مشهور شاعر اسرار اتل صاحب هغوی لګیا دي په اجي صاحب باندې ماله کالج ته راغلي او ما ته دا ویلي و چې یاره ما داسې سټوډنټس راسره دي چې د هغوی په شخصیت باندې د ماسټر د لیول مقاله چې کوم دی تیسیس دی هغه په جمال سنګر باندې لیکلی شي
نو په یونیورسيټونو کې په هغوی کار شروع دی په مختلف پښتو ډپارټمنټس کې په هغوی کار شروع دی او د حکومت د طرف نه هغه دومره نظر انداز کېدلی شي چې د هغه مزار او د هغه باندې مشاعره منعقد کېدل یا هغه ته یو صله ورکول د هغه په ادبي خدماتو نو داسې څه په نظر نه راځي. نو زموږ دغه یو خاص دی چې حکومت دی د هغوی د خدماتو اعتراف وکړي او هغه د مخې ته راولي چې خلک د هغوی د شخصیت نه د هغوی د کارنامو نه او د هغوی د شاعرۍ او د ادبي خدماتو نه خبر شي. ډیره مننه، شکریه دومره جامع معلومات راکولو. یو جهان مننه. د حاجي صاحب وراره سره ناست دی حاجي سر خان، دوی که مختصر خبرې یو څو کول غواړي په حاجي صاحب په زندګۍ باندې، نو هغه هم ستاسو په خدمت کې وړاندې کوو. حاجي صاحب اول خو دلته چې کوم کسان میلمانه راغلي دي د هغوی ډېره شکریه ادا کوم او ټول ته ستړي مه شئ، په خیر راغلئ، ټول ستړي مه شئ. او بالخصوصا د عربستان او چې کوم سره ملګري راغلي د هغوی موږ ډېره شکریه ادا کوو چې هغوی داسې یو قدم کېښوده چې امید دی په دې قدم باندې به ډېر خلک قدمونه کېږي. خو دا لومړی شروع د یو کار چې کومه کېږي که نه، دا ډېره معتبره او ډېره عظیمه خبره نو امید دی چې دا د داسې یو عظیم کار وکړو او داسې یو عظیم قدم یې کېښود چې داسې ساته څوک ورځي نو هغه ټولو ته یې لار پاکه کړل او ډېر په اسانه به اوس ورځي. نو د دوی موږ ډېره مننه او شکریه ادا کوو. باقي دویمه خبره دا ده چې په دې باندې خبرې وشولې او نور هم پې کېږي او چې څومره پې کېږي هغه پې کېږي. خو زه اول په دې خوشحاله یم چې په داسې سړي باندې څوک خبرې کوي، دا ډېرې د قدر وړ خبرې دي چې هغه داسې زندګي تېره کړې ده چې څنګه یې ته یادې او څنګه یې ته ستایې هغه اوس مزه کوي. نو دا ډېره غټه خبره ده. بعضې بنیادم باندې بګره بندوي که زه ډېر سوي یم او دا پکې نه وي، نو دا داسې یو شخصیت دی چې امید دی چې ټولو خلکو ته کاره دی. زه یو څو خبرې په هغې دا کوم چې د هغه درې میدان و په دې دنیا کې، په دغه درېو میدانو باندې هغه وخت تېر کړی. لومړی میدان یې دا و چې زلمیتوب و، ځواني وه، شاعري وه، ټولنې وې او ناستې وې او ګپ شپونه و، خلک ترې راتاو. نو دا یې لومړی میدان و. دویم میدان یې دا و چې بیا جرګې وي او مرکې وي او بیا چې په کومه جرګه کې راپاڅېدو نو امید دی چې دغه ټولې جرګې ساز بیا ساز کړو او هغه به ډېر په عزت کې هغه جرګه وشوله او خلک به ترې راپاڅي. بیا درېیم میدان دا و په اخره کې چې مدرسې، جوماتونه، لارې، ادیرې چې څه د خدای د رضا کارونو موږ په ډېر خوشحاله وو چې په اخري وخت کې بل کار هغه نه دی کړی. څومره غټې مدرسې جوړې شوي دي، وا بخلو د جومات د منډۍ جومات داسې پسې دا دغه داسې ډېرې مدرسې او لارې او کوڅې جوړې کړې وي. دا هم هغه یو غټه کارنامه کړې وه او دغه ټولې به ورته امید دی چې خدای پاک په هغه جان کې ورسوي. نو موږ په دې باندې خوشحاله یو چې شکر الحمدلله داسې وخت یې تېر کړی دی چې د هغوی په قدر باندې دغه دی اوس موږ ته هم خلک قدرمن ګوري. نو د هغه باندې خو ډېرې خبرې په کار دي، خو زه یو څو ماتې ګوډې خبرې موږ وکړې دي او خدای پاک دې دا د هغه په حق کې قبول او منظور کړي. والسلام. ډېره مننه. به دا څو دي خو دا ډېرې د کار خبرې دي او ډېرې خوندورې او ډېرې جامع خبرې دي. او مو سره مېلمه را سره دی او الرحمن حاجي صاحب سلامونه مې قبول کړئ. او حاجي صاحب خو تاسو ته څنګه پاته راځي، څنګه شخصیت او خلک یې څنګه یادوي، هشانه ډکې چوپې خبره نه ده که نه، تاسو په خپل خیالاتو اظهار وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو د سلامونو او د راتلنو زه ډېره شکریه او ډېره مننه وایم. باقي حاجي صاحب جمال داسې و چې دا د موږ نه مشر و او موږ په وړوکوالي او په ځوانۍ کې د کارنامې ټولې منلې دي، که هغه شاعري ده، که فیصلې کړي، که جرګې، که کومه خبرې کړي، هغه انشاءالله تعالی موږ ټولو ته دغه ده او د دې نه علیحده په وطن کې هم د سره موږ راټوله زندګي تېره کړې او د چې کومه زندګي تېره کړې دا بل چا انشاءالله په دې وخت کې نه ده تېره کړې او نیز موږ په یادښت کې تېره کړې. او د دې نه علاوه دا موږ سره په مدینه منوره کې هم ملاو شوی دی، هلته مو سره موږ خبرې اترې کړي، خپله شپه او ورځ دوه ګپ شپې، لکه موږ د امارات نه راغلي او د پاکستان نه راغلي وو، هلته هم موږ سره ښه دغه کړي وو. نو د جمال حاجي چې کومې کارنامې او کومې خبرې وي دا په دې زمانه کې نه شته او نه به راشي. ډېره مننه، ډېره شکریه. اوس حاجي صاحب په شخصیت باندې خبرې اترو ته د هغوی زوی عبدالحمید ملنګ صاحب ته د دعوت ورکوو چې راشي او باقي خبرې موږ سره هغوی وکړي چې حاجي صاحب څنګه سړی و، پیدایش څنګه و، تاریخ وفات یې کوم و او نور داسې ډېرې خبرې دي چې زه یې وکړم را خوند بیا ورک شي. خو عبدالحمید ملنګ صاحب د حاجي صاحب د تاریخ پیدایش راته لږ ووایي. ربستان مومند صاحب د حاجي جمال سنگر
پیدایش په سن 1932 کې شوی و 1932 کې د میاشتو څه د معلومات یې نشته خو سن 1932 د هغه خپلې خولې دا خبره مو ته کړې وه چې زما پیدایش سن 1932 دی وفات تاریخ وفات تاریخ 2008 دی 2008 دی د حاجي صاحب د والد صاحب نوم خواجنګ خان تعلیمي قابلیت یې و نه تعلیمي قابلیت یې نه و انپړ و قرآن مجید یې ویلی و انپړ و کار کسب وغیره کار کسب خو بس ډیر کارونه یې کړي مثال د ځوانۍ کې کراچۍ ته ترپار کړ دغه علاقو کې مزدوریانې کړي دي ټکري کړې ده او دې نه علاوه د کاڼو کار هم کړی دی ټیکهداري کړې او کانټریکټر هم او نور هم داسې مزدوریانې کړي یو خوا بل خوا بته راته پیښ شو د اصلي کار یې د ټیکهدارۍ کړی کانټریکټر و د خلکو ذهن کې دا سوال پیدا کېږي چې حاجي صاحب څومره وخت نه شاعري نو د اول شاعري د کله نه او د کوم ځای نه شروع کړې وه تاسو ته که معلومات یې نو نظرونه ته یې ورکړئ اول شاعري د تقریبا چې د 30 کالو عمر کې د شاعري شروع کړې وه 30 کالو عمر او لومبۍ د لوبه لیکلې ده هغه داسې لوبه ده چې ویزې په ډاډه او نه ګورې څنګ کې نیغه ګرځي او ما به ملنګ کې دا یې سرنامه وه نو لومړی شروع د حاجي جمال سنګر د لوبې نه شوې وه د 30 کالو په عمر کې حاجي صاحب د حج سعادت هم حاصل کړی د حج د سعادت حاصلولو سن درته معلوم دی او جی 1965 کې 1965 کې هغوی حج 1975 کې 75 کې حج 1975 کې د حج سعادت حاصل کړی و د حاجي صاحب ډېر کتابونه دي او چاپ شوي دي سبب غیر چاپ هم کوم چاپ شوي کتابونه چې د هغوی نومونه دلته درځي او لومبی کتاب دغه داستانیش چاپ شوی دی په سن 1953 کې لومبی دا کتاب و دی کې 3 قصې دي او چاربیت او رباعیان او غزل کې مشته دی بګتایب کې یو 2 شته دي او دویم کتاب دغه چاپ شوی ډیر غم چاپ شوی دی ډیر غم چاپ شوی دا په 1958 کې چاپ شوی دی او دریم کتاب چاپ شوی دی رنگین ګلونه رنگ خبرې دا په 59 کې دی او څلورم کتاب د وطن ګلونه چاپ شوی دا په 60 کې دی او زخم پټۍ پسې بیا چاپ شوی بیا پسې دغه چاپ شوی دی اتفاق پسې چاپ شوی دی خو اخري کتاب پسې بیا د تمام چاپ شوی دی 1360 ټپې چې دي دا په 1972 کې چاپ شوی اخري کتاب دی د دې نه علاوه نور کلامونه هم ډېر ناچاپه پراته دي وته کتاب او کلامونه شته دي د حاجي صاحب داستانونه قصې څومره دي یاره هغه تقریبا چې داستانونه او قصې دا غټ داستانونه خو د مومن خان شیرنۍ او شیر علم مامونی د دې نه علاوه د هغه به تقریبا چې 30 مختصر قصې لکه 2 پاټه 8 پاټه 15 پاټه دا به 30 قصې برابرېږي چې څه مې لسیانو ویلي دي او څه کتاب کې راغلي خو د کتاب نه علاوه دغه 13 قصې به د کتاب نه علاوه د ناچاپه پرتي ناچاپه کتابونو نومونه څه شته ناچاپه کتاب خو هغه په خپل ویلو په ژوند باندې چې زه به یو کتاب چاپ کوم هغه به سیون سټوري نومي سیون سټوري او بیا یې وروسته سیون سټار کو غلام حسین محب صاحب ته مې ویلو چې سیون سټار به دې تپوس وکړو ویل سیون سټار نوم پې څنګه ږدي زموږ والد صاحب ویلې چې دا به د نوي کل د دې زلمي کل مطابق زه داسې نوم دمه چې دوی خوښ کړي دې کې به وقیسي وبه پکې چاربیتي وبه پکې رباعیانې وبه پکې غزلي وبه پکې لوبي دا په دې دغه باندې ږدم د نوي کل زلمي کل په خوښه باندې ږدم خو بیا هغه کتاب ته برابر نه شو دویم پسمرګي کتاب هغه ویلو چې زه به پسمرګي کتاب به زما روزي او هغه په خپله راجمع کړی دی دغه موږ دغه ترتیب له ورکړی دی عربستان صاحب کوثر صاحب لیکلی دی نو دا 2 کتابه د هغه ناچاپه پراته دي د دې نه علاوه نور کلامونه هم ډېر زیات دي چې د واتو کتابو دغه ته رسي په شاعرۍ کې د حاجي صاحب استاد نه استاد یې نه لکه څه چې کړي په خپل همت یې کړي د حاجي صاحب شاعري زیاته ده په کوم صرف باندې ده زیاته شاعري په چاربیته ده او چاربیته یې ډېره لیکلې یو نمونه یو چاربیتې سر که یادې ته ښه ده که نه نو چاربیتې خو ډېرې ما ته یادې دي خو زه به ته یو معمه چاربیتې سر به ته وویم وی ما ویلې ما دې راکه ما دې ما سره جوړېږي او چې ما دې شي خوشحال ما ویلې ما دې راکه ما دې ما سره جوړېږي او چې ما دې شي خوشحاله او ما واچوه په ما دې په ما باندې سړېږي او ما وویې درته حال ما تا نه ما طلب کړه تا مارا نه کړله ما ته او د ما و څه احسان او په ما دې ما پیرزو نه شوه ستا ما کړله ما شاته او ما پویه نه کړو ځان که ستا د ماجت وي ما به ما ورکړې ستا ما ته او ما واچوه په ځان ما حال د ما شروع کو ما دې ما پسې کړېږي او ما خپله که سنبال
ډېر ښه ډېر ښه. د حاجي صاحب په مشاعرو کې شرکت؟ حاجي صاحب خو هغه وخت کې خو مشاعرې ډېرې نه وي، خو زه داسې خال خال به کېدلې په رحمان بابا باندې به مشاعره کېدله. هغه یې داسې 2-3 مشاعرو له تللی وو، او عبدالله استاد د نوخار په هغه به مشاعرې کېدلې، هغې له ډېر تللی وو. صدر محفل به م اکثر دا و. او یو بله مشاعره وه چې په جانزیبي باندې مشهوره وه، د سوات والي صاحب حکمران سوات چې کله حکمران شو، هغه په د خپل حکمرانۍ باندې مشاعره جوړه کړې وه، هغې له نوم ایښی و جانزیبي مشاعره. د هغې طرحه څه داسې وه چې خطا نه چې د لارې نه رهبر وپېژنه. په هغې زمونږ د ټولې جنسۍ نه زمونږ والد صاحب و. نو دغه مشاعره کې شرکت کړی 1968 کې دغه مشاعره شوې وه. د حاجي صاحب حماسر شاعرانو کې داسې کسان چې کوم سره حاجي صاحب په شاعرو کې شرکت کړی، که هغوی څو نومونه راته واخلئ؟ هغوی څه خو ډېرو شاعرانو شرکت کړی، دلته زمونږ دې حجرې ته هم راغلي دي، لکه یوسف الدین میا طالب جان د دویزو، دا یې ډېر نږدې دوست و. او یوس خان جي د سړی خوا، میرامان مومن برانخیل، مومن خان دویزې، سرګن، دا دې نه علاوه نور هم ډېرو شاعران به علي خیدر جوشي ډېر نږدې دوست و. علي خیدر جوشي هم دلته راغلی دی، او د هغه مصر شاعران نور هم د دې نه عبدالواحد ټیکهدار، جمشید د ټوپۍ، دا ټول زمونږ د پلاره مصر شاعران. پخوا به اکثر د میداني او فیلبدي شاعري کېدله، په داسې مشاعرو کې حاجي صاحب چېرته حصه اخیستې ده؟ که اخیستې نو هغه راته لږ ووایه. فیلبدي مشاعرې خو به پخوا کېدلې، ولې خو اکثر به د منګي او رباب پروګرامونو کې کېدلې. نو هغه وخت کې خو داسې د ټیپ دور نه و، همداسې د کیسټو مونږ خو نه دي اورېدلي، او نه یې راته داسې پخپله ویلي دي، خو لکه داسې عام ولس کې د هغه فیلبدي خبرې مشهورې دي. نو او داسې د مشاعرو دغه هم نه دي اورېدلی چې فیلبدي مشاعره کې شرکت کړی یا نه دی کړی. ښه، داسې کلامونه د حاجي صاحب یا سندرې کومو سندرغاړو هنرمندانو چې ویلي د هغوی نومونه تاسو واخلئ. سندرغاړي خو د افغانستان تقریبا چې سید عالم، سید محمد، منور، دغه نواب چې د مولا قندار بدل یې ویلې ده، سید محمد د مومن خان شیرني بدل هم ویلې، شیر علم مامونی هم ویلې ده. د دغې نه علاوه وحید ګل په ذوالخیم پاکستان کې چې کوم سندرغاړي دي، او ګنډیر ګل، واسیه جي، باسی ګل، محمد جان یې بیا ډېر کلام ویلی دی. نو دې نه علاوه نور هم هغه وخت داسې مې اورېدلی دی چې ښکلی هنرمند محمد جان، هغه ته دا وخت زموږ چې کوم صدر صاحب و ضیاءالحق صاحب، هغه له ایوارډ ورکړی و. نو دې خبره کې څومره صداقت دی چې کوم ایوارډ یې اخیستی و هغوی په کومه لوبه باندې و چې هغه لوبه د جمال حاجي صاحب وه؟ بالکل دا حقیقت خبره ده. دا ما د محمد جان نه پخپله اورېدلې وه. هغه ویل چې ما د حاجي صاحب په لوبه باندې صدر ضیاءالحق صاحب ما له ایوارډ راکړی و، او هغه اوس هم یو 10,000 روپۍ راکړې وي، او څه بل ایوارډ هم راکړی و چې د لاهور په عجایبګر کې اوس هم پروت دی. او هغه څه داسې لوبه وه چې تازه یې خال مخې هلال پیشن سنبال نن د لیلا، لیلا د بنګلو شور دی شور دی، راله په چمن د ګلو لوټ به کې گلشن په وړلو چې باغ سمسور دی. تاسو څو خویندې ورونه یاستئ؟ موږ خو 2 ورونه یو هم خور ده. او کړپه کې چې کوم موټر سوی و د هغې چاربې ته حاجي صاحب جوړه کړې وه، په هغې کې څومره خلک وفات شوي وو؟ که دا واقعه راته لږه شانه بیان کړئ. هغه په 1967 کې دا پیښه شوې وه، تاسو ته کوثر صاحب هم ویلي، هغوی راته ویلي، او هغې کې 14 تنه شهیدان شوي وو، چې دا د مختلفو علاقو، ځکه چې سرکاڼیوال هم کې وو برني، او 14 تنه په دغې کې سوي وو، چې ویل 11 مې پوره کړه، 12 سرکاڼیوال دی، غمجن مې قینوقال دی، او بل د بټي کوټ او د ځان سړی کنوټ او د یوه چغه لا څه کوي چې د بل چغه بالا شوه، ناڅاپه انګولا شوه. نو په 14 تنه دې کې دغه شوي وو، شهیدان شوي وو، او د مټي یعقوب خان صاحب کې هم دې کې دغه شوي وو، شهید شوي وو. د حاجي صاحب په نقش قدم باندې په سنګر کلي کې نورو خلکو خپه ایښي که نه؟ لکه نور شاعران شته که نه؟ شته دی، او سنګر کلي کې شاعران نور هم شته دی، د هغه خورۍ نه دي، حاجي حمزله او کریم جي، دلته زمونږ یو بل تکړه شاعر دی نامدار مخلص صاحب، زمونږ د ټولنې صدر هم دی، او داود سنګر دی، او نور هم وغیره وغیره شاعران به زمونږ د خاندان کې هم شته دی، او شته دی شاعران شته دی. جنزبي مشاعرې خو تاسو ذکر وکړو، خو د جمال حاجي صاحب شاعرۍ کې چې کومه محمد چاربیت یو کلامونه دي کوي، نو یو معمولي غوندې هغې راته وکړئ. محمد چاربیت محمد چاربیت یا
محمد چاربیتې خو کلامونه ډېر دي خو یو سرنامه به زه د چاربیتې ویم خو دا محمد عربستان مومن صاحب ویلو کې داسې ګډه وډه ښکاري خو مطلب او معنی صحیح وایي دا څه وایي شاعره چې په مور کې دا سمه او څرګنده مسله ده پسې وګوره کتاب دا څه وایي زلمیه چې په مور کې پناه کا جواب یې راله راکړه په قانون د شریعت پکې دي ثوابونه هسې نه چې ګناه کا دا خړې سترګې ناستې راته ولې ملامت په تیغ د شاعرۍ به دې مری کړمه قلم دا څه وایي شاعره چې په مور کې دا سم نو په څو قسمه قبلې دي زر شه وکړه دا حساب او څرګنده مسله ده پسې وګوره کتاب دې کې بیا یو ځای وایي چې په څه قسمه روا ده نکاح پلار سره د لور په څه قسمه روا ده نکاح پلار سره د لور د شرعي کتابونه پسې ګوره وایه حال شاعره ناخبره بل جواب غواړم ضروره موروا د شپږو میاشتو لور یې څنګه راوړه د کاله ټپوس څه له بیخي کړي الوتو کې د باتورو په ډله د زمرو کې حساب کله دی شغاله په مخ کې د جمال په شاعرانو لګي پمو دا څه وایي شاعره چې په مور کې دا سم تم کون ہے برو گم شد مخ دې لرې که غرابو څرګنده مسله ده پسې وګوره کتاب ډېر ښه حاجي صاحب خو به ډېر مثالونه او خبرې اترې تاسو ته به یاد دي که نه خو شاعرانه خبرې متلونه مثالونه سوالونه داسې کې یو راته پکې ووایم دا والي صاحب خو ډېر سوالونه مې ویلي دي مثال سوالونه مې زه تا ته یو دوه سواله ویمه چې هغه بیا د عوامو کې ډېر مشهور دي یو دا سوال چې دلته پخوا دا بارډر به و دي ګیټونو کې نو بارډر والا ودرولو چې حاجي صاحب ته شاعر موږ ته یو سوال ووایه موږ یې به پرې سوچ وکړو چېرته ټیکي وکړو هغه ورته دا ویلي چې زه ته سوال ویم خو ښکته ځم چې راځم چې ګوره سوال هم ټیک کړی ویلې دا څه شی دی چې ټینګی نه ټینګې او چې نه ټینګې ټینګېږي خو هغوی ټیک کړی نه و بیا ورته دا ویلي چې ستاسو دال دي چې ته ټینګېږي بیا ته نه ټینګېږي ډېر ایستی او چې ته نه ټینګي بیا ته ټینګېږي او بل دا سوال یې ویلې دا څه شی دی چې یخ ګرموي او ګرم یې ښیي نو د دې جواب هم دا کړی چې دا خوله ده د انسان تود شی ور واچوه یخېږي او یخې اوبه ور واچوه تودېږي بل دغه سوال یې ویل هر شی چې استعمالېږي دا زړېږي ویل داسې یو شی دی چې څومره استعمالي نوی کېږي نو هم چا نه و ټیک کړی ویل دا لار ده که غره کې هم چې څومره پې خلزي راځي او استعمالېږي نو دا نوي کېږي د سولو په باره کې خو ایسره صاحب ښکلې خبرې وکړې هغه سوال خو به تې کټ کړو خو د شاعرۍ نه علاوه یعنې په نورو کارونو کې څه مهارت لرو د شاعرۍ نه علاوه هغه په ډېرو کارونو کې مهارت لرو کوثر صاحب تا ته هم ویلي د ما نه مخکې خبرو کې ایسره جیم ته وویلي خو زه به ته دا ویم چې هغه پټواري مو څومره سخت بدګونی چې به رالی د ځمکې هغه به چا نشي ایستلی او زموږ پلار به ایسته پټواري مو ټیکهدار مو په بجلی په کار باندې هم پوهېده او ګوره دلته دننه یې کټونه بوڼلي دي که هغه دې سي کړه هغې ته به دې مقل وخځېږي هم نن سبا چې ته ګورې هم نشي بوڼلی نور هم دکې ډېر کارونه ټیکهداري پکې مثال نقشه بیا شوله د سړکونو د لارو په آبادۍ باندې پوهېده په هر یو کار کې د انشاءالله چې مهارت و د حکومت نه ډېر ګیله منې ولې نو حکومت خو په دې ګیله من دي چې زموږ پلار یو داسې شخصیت و چې یو هغه ته په هغه نظر باندې هېچا هم ونه کتل عوام خو یې ډېر قدر کوي خو عوام خو خواران څه به وکړي نو زه د حکومت نه دا ګیله کوم چې دغه مزار یې خړ دی زه یم چې دا مزار یې پوخ کړي او داسې یو اسکول یا کالج یا یو داسې غټ سرکاري ځای جوړ کړي چې په هغې باندې د جمال سنګر نوم کېږدي او د ده نه نوم محفوظ کړي بالکل حق جوړېږي دا ستاسو خبره 100% صحیح ده او موږ یې تایید هم کوو د حاجي صاحب د قلم نه چېرته فلم یا ناول لیکل شوی فلمونه خو یې 3 فلمې لیکلي وو او غالبا چې یو یې د پښتون په نوم لیکلی و چې هغې کې د پښتون کردار او د پیغور خبره شوې وه موږ څه پراته دي او دویم یې د ستوري په نوم باندې لیکلی و د ستورو او دریم یې لیکلی و د هغې نامه مې د ذهن نه وتې ده خو 3 فلمه زموږ مومن خان شیرنۍ او مومن خان شیرنۍ دا 3 فلمونه زموږ والي صاحب لیکلي وو خو هغه وخت کې بیا دې ته څه توجه ورنه کړله او ډېرو یارانو دوستانو ته دا ویلې چې دا لاره غلطه ده په دې مزه فلمي دنیا ته مه ګډېږه نو په دې وجه باندې لیکل پراته دي د فلمونو د 3 فلمونو خو بار عوامو ته د هغې پیش نه شو حاجي صاحب خو تعلیم نه و نو دا لیکل به ورله چا کول
لیکل انبر استاد نومې دی د میرا کې ارچن علاقه باندې اوسېږي زموږ پلار لا ډېر لیکل هغه کړي په اصل په خاندان د زرین ملک سمون خوري زرین ملک دی جانډي د هغوی د خاندان دی اوسېږي په خاطر میرا کې انبر استاد په خپل هم ډېر ښه شاعر او هغه به له د لیکل کول داستانونه او د کلامونه له ټول هغه لیکلي دي دا حاجي صاحب داسې یو کلام چې ریډیو سټیشن او غرور مه کوه ځواني د جمعې مازدیګر دی تیر بشینه او خوږ اشنا غرور مه کوه ځواني د جمعې مازدیګر دی او تیر بشینه او خوږ اشنا یا مه کړه غرور ځواني د جمعې او مازدیګر دی که نه د ښایي شمع باندې مړه شي دا خبر دی که نه او دنیا سره دی هر بنده او تی مسافر دی که نه او ځان دې سنبال که نن سبا ورنه سفر دی که نه سامان تړه هوښیاره د مخکې کور دپاره پاتې د سخته لاره نشي بېغوره یاره روح دې مارغه د اجل دام کې ګیر بشینه او خوږ اشنا غرور مه کوه ځواني د جمعې مازدیګر دی او تیر بشینه او خوږ اشنا یا روح دې مارغه د اجل دام یا روح دې مارغه د مرګ په جال کې به ګندې شي ګوره شور او غوغا به دې په کور او په کندې شي که نه او په میراثه به دې راغونډ دا خپل ژوندي شي ګوره او شیرین بدن به دې په تور له حد خوندي شي ګوره او نه به دې پلار وي نه مور نه به دې خور وي نه رور نه به اولاد وي نه کور او نه په منت نه په زور کار د عمل دی بد عمله او زیر بشینه او خوږ اشنا غرور مه کوه ځواني د جمعې مازدیګر دی نو تیر بشینه او خوږ اشنا یعنی کی جنت به دې دوزخ دی او ځان خبر کروره د قبر سوال جواب را یاد ورځ د محشر کروره او رب ته پیشي دا لږ هغې زیته نظر کروره او پولیس ویرات باندې ورتله دي او پې باور کروره د آب نه دی باریکه د تورې شپې تاریکه دوسته مدام خواریکه الله د سوال زاریکه غواړه دیدار ژوند د شیطانه ګڼ ډېر بشینه او خوږ اشنا غرور مه کوه ځواني د جمعې مازدیګر دی تیر بشینه او خوږ اشنا او د رب دیدار او شفاعت یا د رسول غواړه که نه نیغه لار نیسه چې روان او نشي په شاړه که نه شپې کړه شوګیر په چغو چغو او ورته جاړه که نه د زندګي واده سنګر یا جمال لاړه که نه تیر شلو وار د ځوانۍ لکه چې ورځ پرونی لاړه اشنا که منی دا نن ژوندون د خانۍ کبر پې مه کوه د مړو او شمیر بشینه او خوږ اشنا غرور مه کوه ځواني د جمعې مازدیګر دی یا تیر بشینه او خوږ اشنا ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر د ریډیو سټیشن نه خو د پېښور نه خو یو کلام ما اورېدلی و یو غزل دی که نه یو مېلسي ویلی و چې نه درځمه دا ستا په کلي نه درځمه دا ستا په کلي دردونه مې دي پکې موندلي د هغې څه کسر داسې و چې تپوس باله د جمال کې چې کله جوړ شي پې د خړو خاورو څلي دا یو کلام ما د پېښور نه اورېدلی او د افغانستان نه کلامونه ډېر ویل شوي په 1971 کې محمد جان د مومن خان و شیرینۍ بدله دا غزي نه ویلې ده او د هندو مسلمان کیسې هم ویلې وه دا غزي نه اخري خبر له به راشو خدای نه اخري کوي خو حاجي صاحب دا شعر ډېر زیات خلک وایي او مشهور هم دی وایي چې دا مثال دی کټ د لنګې نه زړېږي د سنګر جمال د خپو د ډډې زور شو او دا خو عربستان صاحب زمونږ خانداني بیماري ده دا د خپو او زما په خپل هم ځاني په خپو اوس درد دی دا ترم دی دا هم د خپو نه کمزوری دی که زمونږ نور خاندان دی خورۍ نه هم دي ترونه مو ټول د خپو بیماران دي نو زمونږ پلار ته یو ورځ چا ویل چې صاحب ویل هغه دی ویل خپې دي خوږي که څنګه ویل یاره نور مې نه وړي بیا یې ورته دا شعر وویل چې دا مثال دی کټ د لنګې نه زړېږي د سنګر جمال د خپو د ډډې زوړ شو
یو ته دا ویل بل یو ته دا ویل چې لاندې 3 شي او پاس 4 شي سړی د کور شي نور دې نه کوي سیالونه. ډېر ګرانو کتونکو دا اوس زموږ پروګرام په داسې یو شخصیت باندې چې KPK خو بیخي مشهور دی ټول خلک یې پېژني چې څومره پښتانه خورېږي چې هغه د دنیا هر ګوټ ته تلي هغوی یې پېژني او یو نوم یې پیدا کړی د افغانستانه پورې کوم پښتانه چې څومره خواري دي هغه یې پېژني. زه دې ته ورکوټې غوندې کوشش خپل ویم ځکه چې موږ هم ډېر بېوسه وو د کوشش په لحاظ باندې بېوسه یو نه م څه دومره زده دی چې خبرې وکړو د داسې شخصیت په باره کې لکه دا کوم چې موږ زیر بحث راوستی دی حاجي جمار سنګر صاحب. دا پروګرام مو وکړو ستاسو ته پیش کوو تاسو ته وړاندې کوو دا شیر کوئ د خلکو سره او دا زموږ د پیج دی بله ډیوه دا د فالو کوئ لایک یې کوئ او په همدغه نوم باندې زموږ د یوټیوب چینل دی بله ډیوه سبسکرایب یې کوئ بیل آیکن آل کلیک کوئ نو تاسو ته به زموږ د ویډیوګانو ټول نه مخکې راځي. نو غواړم اجازت عربستان مومند یم د کیمرامین اسدالله هجران سره د الله په امان.